دوستانو السلام علیکم راځي چې نن درته د غنی خان بابا خولي خولي شیرونه وورو نو غوښی ورته نمیارشت نه بهوشي اوسنی یاران دې خوشي چې حاجت یې درته وینه ستا به پلار نیکه هم خوشي کار چې خلاص شي داسې تختې د لندې نه لکه غشي چې یاري په شلتالو شي دا یاري به یاري څه شي نن خو دومره یاران ډیر دي لکه سیند کې غشي بشي سخا بادام دي وایي نخلی یو به ډک وي سل به تش وي په فایدې دې ظاهر خان دي خو پکې اوبه اوبه شي ته په دغه لاره مزه غنی دا به درله ښه شي ته خو حجي شولې مکې ته لاړې احرام دې وتړو کعبې ته لاړې ستا په ګوند کې چا د لوګي جړل ثواب دې پرېښودو روزې ته لاړې مال دی حلال وو که حرام دی اوړو دا خو منم چې مدینې ته لاړې دلته دې حق د خوار غریب وخوړو هلته شیطان ولي توبې ته لاړې دلته دې وینې د غریب وسکلې هلته زمزم غواړي چینې ته لاړې ستا د نامې سره یو ټکې زیات شو حاجي صاحبه تماشې ته لاړې دلته کې لاره د جومات بندوې هلته ثواب ګټې عمرې ته لاړې نه به ټول عمر دنیا وي نه به ټول عمر ځواني بیا به ګران سوال جواب وي ځان به ټینګ نه کې غنی د جنت هورې به څه کړم چې یاران را سره نه وي بې مستی شراب به څه کړم چې ملا یې هم سخي دا څو ورځې زندګي ده جام راواچه وساکي دا واده کړې د خدای چې بخي به لیونی